د کندهار د ملي ټلویزیون ډیر درنو لیدونکو السلام علیکم. نن جمعه د 1300 شپږ نیم هجری لمریز کال د حمل یوري د میاشتې 13 او د روان 2018 هجریز کال د اپریل د میاشتې 8 نیټه ده. پتمن لیدونکو ساس پام را ګرځو د نن شپې خبري مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهم خبرونو سر ټکی. ولایتي اداروي مخابراتي شبکې دي خپلې بیک شته کړې. کندهار ته 310,000 تدریسي کتابونه راورسېدل او ولایتي اداره په دامن کې د غصب شوو ځمکو موضوع څېړي. وسم بشپړ خبرونه وایاند عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. د ولایتي ادارې مسلین وایي چې مخابراتي شبکې باید د کندهار ټولې ولسوالۍ تر پوښښ لاندې راولي. د ولایت مقام رسیال عبدالحنان منیب د پنجشنبې په ورځ د ټولو مخابراتي شبکو د سیمه ییزو مسلینو سره په لیدنه کې وویل چې د کندهار ټولې ولسوالۍ باید تر مخابراتي پوښښ لاندې راوسته سي. په دې لیدنه کې د ولایت مقام رسیال او د ولایتي شورا غړي د مخابراتي شبکو د لوړو بیو په تړاو د کندهار ښاریانو شکایتونه او غوښتنې هم د مخابراتي شبکو له مسلینو سره شریک کړي. پاره ساس پمرا ګرځو د ولی محمد انوري ریپورت ته. په ټولنیزو رسنیو کې د مخابراتي شبکو څخه د کندهار شهران د پرله پسې شکایتونو وروسته په کندهار کې د ټول مخابراتي شبکو سیمه ییز مسلین ولایت مقام ته وربلل سوي وه. په دغه ناست کې د ولایت مقام رسیال عبدالحنان منیب وویل چې که د یوې خوا مخابراتي شبکو خلکو ته اسانتیاوې جوړ کړي، خو بل خوا یې د لوړو بیو څخه خلک کړیږي. د ښاغلي منیب په خبره زموږ د خلکو اوسنی اقتصادي حالت د دې توانایي نه لري چې د مخابراتي شبکو زیات لګښتونه پوره کړي، نو اړینه ده چې د خلکو سره ځانګړې تخفیف په نظر کې ونیول سي. هغه زیاته کړه چې مخابراتي شبکې باید د کندهار ټولې ولسوالۍ تر خپل پوښښ لاندې راولي، تر څو زموږ د ولسوالۍ اوسېدونکي هم د دې خدمات څخه برخمن سي. د ولایت مقام رسیال وویل که چیرې مخابراتي شبکې په کندهار کې د معلولینو سره د مرستې تر څنګ په تعلیمي، روغتیایي او ورزشي برخه کې مرسته او همکاري وکړي، دا به د دې سیمې پر اوسېدونکو بله پیرزوینه وي. د مخابراتي شرکتو څخه بالخصوص د افغاني سیمه څخه خواهش لري چې د دې مشترکین د دې په کندهار کې ډېر دي، غوښتنه وکړو چې هغه د خپلو مشترکینو دپاره زموږ د کندهاري ولس دپاره ځینې تخلیفونه په وجود راوړي. هیله به دا ده ځینې زموږ تشویقي یا فرهنګي یا کلتوري پروګرامونه په دغه برخه کې آینده دې زموږ سره کومکونه وکړي. هغه شرکتونه چې ولسوالۍ کې فعالیت ولري، د ځینې مخابراتي شرکتونه هلته د ولسوالۍ مرکزي ساحه کې د دې انتنونه فعال وي. هیله مو دا ده که دغه خدمات د ولسوالیو نورو نقطو ته ورسېږي. ځینې کلي دي چې هغه ستونزې لري، مشکلات لري. په دا غونډه کې د ولایتي شورا غړي حاجي محمد نادر وویل چې ولایتي شورا ته په څو څو ځله د مخابراتي شبکو د لوړو نرخونو په تړاو د شهرانو شکایتونه راغلي دي. د شاغل نادر په وینا زموږ اکثره ځوانان اوس مهال د ځیرکو ټلیفونونو او کمپیوټرونو له لارې د انټرنیټ څخه استفاده کوي، خو دغه انټرنیټ نه یوازې دا چې په لوړه بیه پلوري، بلکې په لنډ وخت کې خلاصېږي هم. د ولایتي شورا غړي زیاتوي چې د ولایت مقام په همکارۍ د هوایي شرکتونو لوړې بیې راکښته کړي او اوس کوشش کوي چې د شهرانو د شکایتونو او غوښتنو پر اساس د ټلیفوني شبکو لوړې به یې هم ستاس په همکاري راکښته کړي. الله ته په کتو سره اوس نه کوم داسې بزنس ته دا کوم خلک داسې کاروبار لري، او تر ډېره حده هم موږ دغه کوشش کړی دی چې د کندهار کومه مسله چې په کندهار کې سره حل کړو، دا د کندهار په ګټه ده، د کندهار په عزت ده. که چېرې داسې موږ په روان وختو کې ستاسې د تخلیفوس خبره منده نه شو یا دغه شکایتونه ډېر سي، نو موږ به دغه خپل د ولایتي شورا د چوکاټ څخه د ریاست مقام څخه د خپل شکایت په وزارتو کې ورسو. د اطلاعات او کلتور رئیس پوهیلی حضرت ولی هوتک بیا په دې ناسته کې د مخابراتي شبکو د ولایتي مسلینو غوښتل چې د نور ولایتونو په څیر دوی هم د تاریخي او مقدس اماکنو په رغولو او د ناچاپ آثارو په چاپولو کې ورسره مالي مرسته وکړي. د کندهار د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي رئیس بیا وویل چې ریګستان او نیش هغه ولسوالۍ دي چې دا مهال هیڅ نوه مخابراتي خدمات نه لري. هغه د دې ترڅنګ زیاته کړه چې مخابراتي شبکې باید د غیر راجستر سیم کارتونو مخه ونیسي او د خپلو انتنونو د نصب پر مهال دوی په جریان کې واچوي. په غونډه کې د ټول مخابراتي شبکو ولایتي مسلینو وویل د دوی شبکې د کندهار لپاره خاص وړاندیزونه لري او کوشش به وکړي چې دغه وړاندیزونه نور هم زیات او دوامداره کړي. د دوی په وینا د شهرانو ټول شکایتونه او د ولایتي ادارې غوښتنې به تر خپل مرکزي ادارو پورې ورسوي.
ترڅو هغوی په دې اړه اقدامات وکړي. ولایتي اداره په دامن ولسوالۍ کې د غصب شوو مځکو موضوع څېړي. هغه کسان چې پر غصب شوو مځکو جوړ شوي کورونه د ولسوالۍ لخوا نړول سوي دي، د پنجشنبې په ورځ د اعتراض په ډول په پریس کلب کې راټول سوي وه. دوی یادونه کول چې د خپلو کورونو او مځکو قانوني قبالي او اسناد لري، خو بیا هم کورونه د غصب په نوم د دامن ولسوالۍ لخوا نړول کېږي. د ستونزې د حل لپاره ولایتي ادارې هم یو پلاوی ټاکلی تر څو دغه موضوع له نږدې وڅېړي او وروسته یې راپور ولایتي ادارې ته وړاندې کړي. پاره سیستار محتوی ریپورت لري. د پنځشنبه په ورځ د امان ولسوالۍ د هجران کاریز لسګونو اوسیدونکو په پریس کلب کې د کانفرنس پر مهال ویل چې کبال لرون کې مځکی او کورونه د غصب او زورواکۍ په نوم نړول کیږي. په وینا چې دوی د خپل مځکو قانوني اسناد او قبالې په لاس کې لري چې باید دولت یې وڅېړي. اعتراض کوونکو د ولایتي ادارې او مرکزي دولت څخه وغوښتل چې په دغه برخه کې د دوی سره مرسته وکړي. دا حکومت څخه دا غواړو، د والي څخه یې غواړو، د کابل څخه یې غواړو، دغه غواړو چې زموږ اسناد وګوري. دغه مو د محکمې ثبت دی، دغه مو د یو سلو لس کالو شرعي قباله ده په خپل حدودو. که څوک وایي چې یو ګام موږ تر خپل حدودو راغوښتي، موږ مسؤول یو او موږ غواړو چې زموږ شرعي اسناد وکتل سي او د محکمې ثبتنه وسي چې دا اسناد شرعي دي او که نه دي شرعي. پر داسې یې د ورویانروه چې نه قواله لري، نه اسناد لري، نه زاړه اثار د ولو لري. زما زاړه اثار د اتیاو کالو د محمد ظاهر شاه یا د سلو کالو تخمیناً قواله په لاس کې ده. تی نه منې، څنګه نه منې؟ ته در هغه بزرګ یا یا د موضوع مو د ولایتي ادارې سره هم شریکه کړه. د کندهار د والی ویان سمیم خپلواک د کندهار او تلویزیون سره په خبرو کې وویل چې د کندهار والی په راتک سره په دې ولایت کې تر ډیره د فساد مخه نیولې او هڅه کوي چې په ښار او ټولو ولسوالیو کې غصب شوي مځکې د زورواکانو او غاصبینو له منګولو خلاصې کړي. د ولایتي ادارې ویان د یادې موضوع په اړه وایي چې ولایت مقام د دغه ستونزې په اړه یو ګډ پلاوي ته دنده سپارلې تر څو دغه موضوع نږدې وڅېړي او راپور یې ولایتي ادارې ته وړاندې کړي. چې په دامن ولسوالۍ کې خلک ادعا لري چې دا مځکه د دوی خپله شخصي مځکه ده، دوی اسناد لري. د دغه موضوع د لاش روښانتیا دپاره ولایت مقام یو مکتوب لېږلی دی او هیئت ټاکل سوی دی چې هغه ولسوالۍ ولایتي شورا او د اراضي ریاست څخه تر څو دوی معلومه کړي چې آیا دا مځکې دولتي دي که چیرې د خلکو شخصي جایدادونه دي. چې دغه څخه وروسته خپل راپور چې موږ ته راوسپاري، بیا وروسته ولایت مقام یې اصولي او قانوني لارې څخه په استفادې سره یو اقدام به وکړي. پاتې دینی وچ په دې وروستیو کې ولایتي ادارې په ښار او ولسوالۍ کې زیات دولتي مځکې چې غصب شوې د غصب څخه راګرځولې او خلکو ته د زراعتي محصولاتو د ودې لپاره په اجاره ورکړې دي. کندهار ته 310,000 تدریسي کتابونه راورسېدل. د پوهنې ریاست مسؤلینو د یادو درسي کتابونو د رارسېدو پر مهال رسنۍ ته په خبرو کې وویل چې په دې کتابونو سره باید د ابتدایي ټولګیو د زده کوونکو د تدریسي کتابونو ستونزه حل سي. دغه 310,000 جلده کتابونه د اول ټولګي څخه تر شپږم ټولګي پورې دي چې د ښوونځي پر زده کوونکو به وویشل سي. نور حال د عبدالقیم شکوري په چمتو شوي ریپورټ کې. د کندهار د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې د کتابونو د رسیدو سره سم د ټولو ابتدایي ښوونځیو د زده کوونکو د کتابونو د کمښت ستونزه حل سوه. د پوهنې رئیس محب الله قادری رسنیو ته په خبرو کې وویل چې د تیرو څلورو کلونو راهیسې په ښوونځیو کې زده کوونکي د کتابونو له کمښت سره مخ و چې د یادو کتابونو پر رسیدو سره به یې ستونزه تر ډیره پورې حل سي. نوموړي زیاته کړه چې یاد 310,000 جلده درسي کتابونه د اول څخه تر شپږم ټولګي پورې دي چې ډیر ژر به یې پر زده کوونکو وویشي. په زیات شمیر زده کوونکي د کتابونو د نشتون له کبله د هغوی خپل درسونه پاس پاته وه. 310,000 جلده په شاوخوا کې د اول څخه تر شپږم ټولګي پورې کتابونه هم ټول را انتقال شوي دي، راورسېدل چې د تقریبا د 1,300 کال راهیسې موږ ته د دینی علوم یا اسلامي زده کړو کتابونه نه و راکول شوي.
چې په دې کتابونو کې زیاته برخه د دینی علومو کتابونه دي چې په هغه حصہ کې زموږ شت ضرورت ستونزه وه او زموږ ستونزه بل د اول څخه در دریم ټولګي پورې کتابونه ډیر کمبود وه هغه کمبود هم په دې کتابونو سره پوره سي. ښاغلی قادری زیاتوي چې د اووم څخه تر نهم ټولګي پورې لا هم زده کوونکي کتابونه نه لري او دوی په دې تمه دي چې د اووم څخه تر نهم ټولګي پورې د تدریسي کتابونو ستونزه هم حل کړي. یوازې یوه ستونزه چې موږ اوس پیلن د کتابو د کمښت لرو هغه د اووم اتم نهم ټولګي د متوسطې دورې کتابونو کمښت لرو. هغه کمبودي چې د مرکز کابل کې هغه تر اوسه وچاپ ته نه دي رسېدلي د وزارت معرف له خوا څخه موږ ته خبره کول سوی دی چې په نږدې ورځو څو میاشتو کې به هغه هم په چاپ ورسېږي. چې کله چاپ سول انشاءالله امید لرو اولنی ولایت به بیا هم کندهار ولایت وي چې کتابونه بدلته رسېږي. دا یادونه ورده چې د کابل څخه کندهار پورې ټول کتابونه د ملي اردو په نظامی موټرانو کې را رسول سوي چې په راتلونکي اونۍ کې به پر زده کوونکو وویشل سي. په کندهار کې کوچان ښوونځي غواړي. کوچانو د کندهار ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې ویل چې د پوهنې ریاست مسؤلینو د دوی لپاره ځانګړي کار نه دی کړی او دوی غوښتن لري چې اولادونه لپاره باید ښوونځي جوړ سي. بلخوا د کندهار د پوهنې ریاست او کوچان امارت مسؤلین وایي چې ډیر ژر باید د کوچان لپاره محلي ټولګي جوړ کړي او په دې برخه کې به د هغوی نورې ستونزې هم حل کړي. پاړه نور حال د عبدالقاهر پیوستون په رپورټ کې. په کندهار کښې میش کوچیان وایي چې حکومت دې د دوی اولادونو ته ښوونځي جوړې کړي او د ژوند نورې اسانتیاوې دې ورته برابرې کړي. کوچیان وایي چې اولادونه یې نه یوازې چې د ژوند هیڅ ډول اسانتیاوې نه لري بلکې د پوهنې د ستر نعمت څخه هم بې برخې دي. کوچیان د خپلو اولادونو لپاره په کلیوالي سیمو کښې ځانګړي ښوونځی او د چټک زده کړو مرکزونه غواړي. ستونزې داسې دي چې مثال په دې ځای کې اول خو دا دی دغه دی د دا ځای د اوسېدلو دپاره ځای نشته دا یوه او دوهم سې دی په دا ځای کې د تعلیم دپاره استادانو ته ضرورت سه دا دوه او درېیم سې دی د اوبو ځای نشته دلته اوبه ډېرې خشکې دي هېڅ د اوبو امکانات نشته نو چې دغه د اوبو امکانات پیدا سي او استادان پیدا سي او ځای مرکز ته مقدمه پوخ سي نو دغه به زموږ دپاره ډېر خیر وي او هغه چاته هم الله جل جلاله خیر راځي. د قسم غوښتن ده چې ورسته بل هغه مشران چې دي وروره خپل کوچنیان د اول دغه مدرسې ته مشر که مشر وي که سپینزر وي که تریر وي خپل کوچنیان اول داخل کړي دا مدرسو ته چې کوي که مدکب پیدا شي مدکب ته مسوي نو دا خو دا ټول چې په یو کوڅه کې خوڅې ایله ګرځي ښه به وي که او د دیني زده کړه زده کړي یا مدکب زده کړي ښه. د کوچیانو چارو امیر عبدالباري خروټوال وایي چې په کندهار کښې 46,000 کورنیو په شاوخوا کښې کوچیان ژوند کوي. د هغه له قوله د کندهار د پوهنې ریاست اوس مهال ورته لس محلي ټولګۍ منظور کړي چې ډېر ژر به په فعالیت پیل وکړي. نوموړی زیاتوي چې په دې شمېر محلي ټولګۍ د کوچي زده کوونکو لپاره بسنه نه کوي او اړینه ده چې ځانګړی ښوونځی ورته جوړ سي. همداشانې یوه بله مدرسه چې موږ په سپین بولده کې لرو د هغې هم ټول کار خلاص شوی دی ولې تر اوسه پورې دوی ریاست معرف دولتي چوکاټ ته نه ده اړولې ولې غوښتنه یې موږ څو ځلې کړې ده خپله د معرف په بخش کې زموږ ریاست عمومي 6 کال د 50 مکتبو چې په هغه کې مثلا متوسطې دي ابتدایي دي او لیسې دي سره له دوو لیلیو چې دوی غواړي چې د افغانستان کې داخل د کوچیانو لپاره جوړې کړي چې په هغه کې موږ پیشنهاد ورته کړی دي چې باید یوه لیلیه او یوه لیسه د کندهار د کوچیانو لپاره جوړه سي. د پوهنې ریاست ویان نظر محمد صمیمي بیا وایي چې پوهنې ریاست د کوچیانو لپاره یو ښوونځی په خپل تشکیل کښې لري چې په هغه کښې هم اوس د ځایي اوسېدونکو اولادونه زده کړې کوي. نوموړی زیاتوي چې په یو شمېر ولسوالیو کښې به د کوچیانو د اولادونو لپاره ځانګړي محلي ټولګۍ جوړ کړي. د پوهنې ریاست په خپل تشکیل کې د کوچیانو لپاره یو باب ښوونځی لري چې په چوڼۍ کې موقعیت لري او پیلن اوس جیامش کې زده کړه کوي چون چې کوچیان دایمي ځای نه لري په کندهار کې البته جایزي چې د یو سیمې څخه بلې سیمې ته کډه کوي نو په همدې اساس باندې موږ و ټولو ولسوالیو ته
مکتوب لیږلی دی تر څو د کوچان دپاره هغه اړتیاوې چې کوچان په پام کې لري او هغه اړتیاوې چې کوچان ورته ضرورت لري په زده کړې په برخه کې معلومات راکړي، تر څو موږ وکولای سو چې د ښار په بیلابیلو سیمو کې په بیلابیلو ولسوالیو کې د کوچان دپاره د زده کړې زمینه برابره کړو. بیا هم موږ د دې دپاره محلي ټولګۍ جوړې کړې دي تر څو هغه کوچان چې هغه ماشومان چې د زده کړې بې برخې دي دوی وکولای سي په دغه محلي ټولګۍ کې خپلې زده کړې مخته یوسي. په کندهار کښې نه یوازې چې کوچان د پوهنې په برخه کښې ستونزې لري، بلکې د څښلو لپاره د پاکو اوبو نه درلودل، روغتیایي اسانتیاوو ته نه لاسرسی او د ژوند لپاره د سرپناه نه درلودل یې نورې ستونزې دي. او په تلو تلو کې ستاسو پام راګرځو د نن شپې خبرتیاو ته. لومړی هم د پوهنې ریاست خبرتیا. د کندهار د پوهنې ریاست اړوند د سیوا زده کړې پورې مربوط د یونسکو موسسه غواړي په کندهار ښار د امان او بولدک ولسوالۍ کې د سیوا زده کړې کورسونه فعاله کړي. د دولسم ټولګي ټولو فارغینو ته خبر کول کېږي که چیرې غواړي په خپلو سیمو کې دغه کورسونه فعاله کړي د شنبې څخه تر پنجشنبې پورې دي. د پوهنې ریاست اړوند سیوا زده کړو امارت ته د عریضې تذکرې کاپۍ، د شاګردانو لیست او د کورس د ادرس سره یوځای تشریف ورکړي. او د کارو ټولنیز چارو شهیدانو او معلولینو ریاست د کار د امریت خبرتیا. د کارو ټولنیز چارو شهیدانو او معلولینو ریاست اړوند د کار د امریت د 1324 کال لپاره لاندې 15 حرفې د نارینه وو او ښځینه وو لپاره په خپل پلان کې شامل کړي دي چې د سهار د میاشتې په لومړۍ نیټه درسونه پیلېږي. ټول هغه کسان چې د حرفوي زده کړو سره علاقه ولري د حمل د میاشتې تر 23 نیټې پورې نوملیکنه جریان لري او اشخاص دې خپل ځانونه ثبت کړي. حرفې په لاندې ډول: نجاري یا فرنیچر جوړول د نارینه وو لپاره، خرادي یا ویلچیر جوړول د نارینه وو لپاره، صنعتي برق، ډینمو، موټور او ترانسفارمر جوړول د نارینه وو لپاره، اشپزي او تدبیر منزل د ښځو لپاره، حجاب دوزي د ښځو لپاره. د لوړو حرفو لپاره استادان ته هم زور سته که کوم څوک چې تعلیمي او یا هم مسلکي سند ولري کولی سي چې په عینومینه کې د کار امارت ته مراجعه وکړي. امتحان د حمل د میاشتې پر 23 نیټه اخستل کېږي. د کندهار د ملي ټلویزیون ډېر درنو لیدونکو، زموږ د نن شپې خبرې مجله پر همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه. ښه شپه په مخ کې ولرئ.